د نن سه شنبه ورځې لنډ دقیق او مهم خبرونه. د پکتیکا په یوسف خیل ولسوالۍ کې څلور کلیو ته د 1 میلیون افغانیو په لګښت 10 کیلومتره سړک جغل اندازي او 80 متره استنادي دیوارونه ورغول شول. د امر بالمعروف او نهي عن المنکر سرپرست وزیر شیخ محمد خالد حنفي غور کې یوې ولسی غونډې ته په وینا کې ویلي چې اسلامي امارت ته اسلامي نظام ملت او هیواد ځانګړی ارزښت لري او هیڅ کله به پرې معامله ونه کړي. برېښنا شرکت وایي چې په مرکزه ولایتونو کې د یاد شرکت ځینو تخنیکي بستونو د بشپړولو په موخه له شاوخوا 6 کسانو تحریري ازموینه واخیسته. د اطلاعات د کلتور وزارت د ځوانانو چارو مرستیال قاری محمد یونس راشد پکتیا ته د سفر په ترڅ کې د دې ولایت له ځوانانو سره په لیدنه کې ویلي په اسلامي نظام کې هر څوک حق لري چې له خپلو مسؤلینو سره مخامخ خبرې وکړي او خپلې ستونزې نیوکې وړاندیزونه او غوښتنې ورسره شریکې کړي. ملي دفاع وزارت وایي د حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه د جګړیزو ګټو زده کړو له قومندانۍ څخه 53 تنه فارغ شوي دي. د لوګر د کرنې او مالدارۍ ریاست وایي چې سږکال په دې ولایت کې د مڼو په حاصلاتو کې زیاتوالی راغلی دی. کابل ښاروالۍ وایي چې د 18مې ناحیې په لومړي او دویم ګذر کې د کوڅو کانکریټ کولو چارې بشپړې او ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې. بلخ کې د عدنان په نوم یو ماشوم د امنیتي ځواکونو له لورې د انسان تښتونکو له منګلو وژغورل شو.